ستون کو دا محل موجود یم د غالیګي په خرو کې واور ډیره زیاته شو خو چون کې ولی شوی دا واور لګ لګ پات دن چې دا غالیګي خلک چې کم دي زیات تر چې دندل تسهیل د پاره چکر د پدل چې راځي او د دې زګونه خوندونه اخلي یقینا چې زمو سره ملګری راغلی او سره مو خبرې درې کوو د چکر په حواله سره غوښته لغواړي ګوګتون کو دا محل سره چاچا سه بولل چې ډیر خلک به پیژنې بلا شاګردان لري بهر ملکونو کې مړه شاګردان دی او ځبن ډیر خلک پیژنې هم دغه شن مونږ ځن سره چاچا راوستل دي چاچا د دې لپاره راوستل زمو مشر دی ماشا الله الله دې بد نظر وساتي ماشاء الله خص ټیم نه الله الله ورګړي دا الله دې عمده شان تل لري چې مونږه چکر لکلم راځو او ځان سره چاچا راولو چاچا سره خبرې درې کوو چې چکر پاک لبنې سویل غواړي زه دا عمده سره ډېر ډېر شکریا ادا کوم د چې کوم خبرې وکړي نو الله دې ولر دې اجر ورکي مونږ اکثر په دې طرف باندې راشو په دې طرف باندې وخی جو هغه د ځخني سر ته لاړ شو بیا سر باب ته لاړ شو حد دا چې جوګیانو سر ته وخی جو بیا کته علم ته کوشو په دغه طرف باندې بنیر پوری مونږه په دې غرونو غرونو کې تلې ما بچي زما رونا هر څه چې وته تاسو وای او مونږ راغلی یو مونږ د ډیره پار راغلی یو چې زمونږ د یو بل سره مینا مو پیدا شي او اتفاق زمونږ د یو بل سره نصیب شي او مونږ لا شو په دې غرونو کې وګرځو خوشاله شو بهر حال شوق می داده چیرې په دې غرونو کې ګرځې دے د دې خپل مرګرو سره د دې خپل او ماشومان سره هلن کې دې کې دې کسان چې دا ټول زمو شاګردان دي زړه چې صاحب دار سکول کې پاره شم دمه ټول شاګردان دي خدا غي موجود چې دی وای دوی انکار نکوم زما بچی دی دوست راځم نو د دې لپاره چې مونږ خوشاله شو نن چې مونږ کم راغلی یو ډیر په مینه باندې ډیر خولي مزه وکړه ډیر زبردست زینې دي ډیر خولي خولي کارینګونه دي دې ته راغلی یو او مونږ دا چې مونږ د یو بل سره مشغول شو مخه رالی چکل ډیر مزناک چکر او ډیر خولي پروګرام زنګو شو اوس یې واپس کیګو زمو سره چاچا چو زمو سره مشرو د دې په مشرۍ کې زمو ته هیڅ تکلیف ملاو نه شو خپ آسان باندې راوخته اوس اخري ټاپ ته واوره دا انجای کول لګیا او بس واپس کې په دې غر باندې کزو کته کوزی ا امید دل سره اوس سه دل سره واپس ټایم راوختم دي زیتا او دا زه ډیر ځات چونکړي ځات کولې دي خرو ورته دي خرو په نوم باندې مشهور دي واوري خي وشولې برابر وشولې او مننه بسم الله الرحمن الرحیم ممزه سه مونږ دی بوړو تراغلو ډیر ځات پند دی وکړو ډیر خایسته زی دی او ډیر چکر زی دی موږ راغلو واوري یو مخوړې یو بل یو پیمو وشتلو او ډیر خوندنه یې چې واغستل بوړو تا ډیر خوند وکړو د چاچا په مشرۍ کې ډیر مزه وکړه سر تکلیف فاتر ته نول وشو الله رحمن خپل رحم وکړو چې دا خپل حس خپل د غرونو د خایسې راته وکړو جی خو کوتونکو څنګه تاسو زمونږ د ملګرو خبرې اوریدلې یقینا چې راوختلو ډیر زیات خوند وکړو ډیر مزه ته هر یو کس واغستا تاسو ته به هم دا خوندونه ان شاء الله په خپل سکرین باندې راشن بار بار خیو تاسو مونږ سره اوسئ کوشش وکړئ تاسو ډیر په خوله خوله پروګرامونه راوړو تاسو ته خوندونه واخلي خاص کر چې زمونږ بهر ملکونو کې کوم مسافر دي هغه ته خوندونه واخلي دا پروګرام په دې باندې راغونډو تر دې بل پروګرام پر الله کې چې تلو الله پاک.